السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. درود شریف. دی آیت کریمہ کے اللہ جل جلالہ نے کلمہ طیبہ مثال بیان کرے او کلمہ طیبہ نہ مراد مفسرین یو قول لارے چھ کلمہ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا هغه کلمه ده چې په دې سره سړی اسلام ته داخل شي، مؤمن شي. الله جل شانه دا ایمان راړل ډېر آسان کړي او بیا دنیا کې الله پاک انسان ته ډېر اوږده موقع ورکړي چې دې دا کلمه وایي او ایمان راړي. لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه ویلو سره یو کافر او مشرک، بت پرست، مجوسی، دهریه، یهودی، عیسائی، ہر قسم کافر هغه مسلمان شي. په سکندونو کې الله دومره مهربان دی، هغه خپل بنده په تیارو کې، په ظلمت کې، په سختیو کې پرېښول نه غواړي. لا اله الا الله محمد رسول الله چې وایي هر قسم کافر داغه کفر او شرک داغه نه وویځلی شي، دی مسلمان شي. د ده دپاره جنت واجب شي. حدیث مبارک کی راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من قال لا اله الا الله دخل الجنه، چې څوک لا اله الا الله وایي دی به جنت ته داخلي. او دی کلمې سره د چې څومره ګناهونه مخکې کړي وو، د کفر، د شرک، د تیارو، د ظلماتو په زمانه کې، هغه ټول ګناهونه دته معاف شي. که ده بت پرستي کړې وه، بتانو ته سجدې کړې وې، هغه هم معاف کېږي. او که ده کبیره ګناه کړې وې، هغه هم معاف کېږي. او که ده غلې او ډاکې او شوکې کړې وې، هغه هم معاف کېږي. که ده زنا او شراب نوشي کړې وه، د کفر، د تیارو په زمانه کې، هغه هم معاف شي. لا اله الا الله محمد رسول الله دومره زور دی. او چې کوم نیک اعمال د کفر او د شرک په زمانه کې کړي وو، که چېرې د کلمه نه وی ویلې، هغه اعمال ضایع کېدل.
نیک اعمال هغه آخرت کې او په قبر کې په کار نه راتلل، او چې کله دې کلمه ووایي نو هغه اعمال چې د کفر او شرک په تیرو کې کړي و هغه محفوظ شي. په مکه مکرمه کې یو سخی سړی و ابن جدعان، هغه به دومره سخاوت کولو چې د هغه کټوې دیګونه غټ غټ هغه به پخول او په خلکو به خورول. هغه زمانه کې چې د اکثرو خلکو خوراک هغه به کجوره او اوبه وي. ام المؤمنین فرمائی ما هي الا الاسودان التمر والماء، ہمارا کھانا سوائے کھجور اور پانی کے اور کچھ نہیں ہوتا. په دې زمانہ کې به د سخاوت مشهور د په خلکو باندې روټۍ خورول. یو ځل ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا رسول الله صلی الله علیه وسلم نے تپوسو یا رسول الله ابن جدعان ډیر سخی سړی و، ډیر ښه کارونه یې کړي، آیا داغه د اعمالو به دته اجر او ثواب په آخرت کې ملاویږي او کنه؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل نه، ځکه چې د یو رزم دانو ویلی رب اغفر لی یوم الدین، رب اغفر لی یوم الدین، اے میرے پروردگار میرے گناہوں کو قیامت کے دن کے لیے بخش دے، یا اللہ زما گناہ معاف کی. چې الله جل شانه ته انابت کړي وي، رجوع کړي وي، الله جل جلاله طرف ته مایل شوی په الله ایمان راوړی نو بیا به پکار راتله. دین معلومه شو چې کله دا پکار دا کړي وي کلمه ویلې وي بیا به دا ټول اعمال لا سخاوت بیان ته ذخیره وو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو کس راغی، هغه وی چې یا رسول الله ما د جاهلیت په زمانہ کې غلامان آزاد کړي دي، صدقه او خیراتونه مې ور کړي دي، دا مې کړي نیک اعمال یو سو ذکر کړي. آیا الله جل شانه ما ته د دې اجر راکړي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته د دې اجر راکړي. هغه کلمه ویلی نو ته فرمایل اسلمت علی ما اسلفت وفي روایت اسلمت علی ما سلف لك من خیر، چې تا خو اسلام چې وروړی دی علی ما اسلفت سره د هغې اعمالو چې کوم اعمال ته د جاهلیت په زمانه کې کړي وو، یعنې هغه محفوظ دي. دومره زور دی په دې کلمه د لا اله الا الله کې. الله جل شانه دا کلمه مونږ ته نصیب کړي. د مرګ نه لږ مخکې د هوش او حواس په حالت کې چې کله په سړي باندې د ځنکدن حالت نی شروع شوی دی، لا دنیا کې د هوش او حواس برابر دي، د آخرت مناظر او فرښتې لیدل نه دي او د ساوتل نه دي شروع شوي. دغه وخت کې یو ګناهګار فاسق او فاجر او کافر او مشرک انسان هغه دا وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله، بس هر څه معاف شل جنت ته وځي. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من کان آخر کلامه لا اله الا الله دخل الجنه، چې د چا رسته کلام اخري خبره هغه د لا اله الا الله وی جنت ته داخلي. پیغمبر علیه السلام غزوه خیبر سن 7 هجری کې دا جنگ شوه دی د یهودو سره. هغه یهود چې مدینه منوره کې پاتې کېدل او بیا د دې ځای نه لاړل خیبر. خیبر د مدینه منورې نه تقریبا نن سبا په موټر وې باندې چې زی نو تقریبا 15 غنټو مزل لې 15 غنټو په تیز موټر چې دا د مدینه منورې نه په طرف د شمال کې واقع دی. انتهایی زرخیز ځمکه ده. یهود چې جلاوطن شول د مدینه نو دلته لاړل. په سن 7 هجری کې اوم کال د هجرت کې
د الله رسول صحابه کرام ځان سره بوتلل په دې خلکو باندې د دوی حصار یو ځکه چې د دوی شیطان توب او شرارت دومره حد ته و چې دوی به نبی کریم صلی الله علیه وسلم خلاف د مختلف قبایلو کافر او مشرکین هغه به تیارول هغوی ته به ترغیب ورکولو چې هغوی په مدینه حمله وکړي مسلمانانو ډېر تنګ کړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حمله وکړه هغوی په قلاګانو کې پټ شو په خیبر کې هغوی قلاګانې وې په هغوی کې ځان محفوظ کو هغه زمانه کې ټوپک نو ګولۍ نو راکټ لانچر نو د تورو د نیزو د غشو جنګو په هغوی کې هغوی محفوظ مسلمانان بهر محاصره وه یو تور اسود غالبی اسود راعي یو شپونکی د یهودیانو غلام مرئے هغه ګډې بیزې راوویستې مسلمانان نږدې چې کوم ولاړو دروازې سره هغوی ته یې وې چې زه دا څاروي بهر وباسم دا اوږي دي او دی به مړه شي د لوږې نه اجازت دی مسلمانانو ورته وې چې یاو بل هغه بهر ګډې راوویستې سرولې د ده په زړه کې دا تقاضا پیدا شوه چې د مدینې بادشاه د مسلمانانو بادشاه هغه کافرو هغه لغونې وګورم چې دا څنګه سړی هغه په ذهن کې یو نقشه وه ځکه چې د قوم مشر سردار او بادشاه د هغه خاص شان وي د هغه خاص نشست وي د هغه خاص ځای وي هغه ډېر اعلی ځای هغه ته جوړ شوی دې په تپوس رسول الله صلی الله علیه وسلم ته رالو نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو جونګړه غونې خیمه ده وړه غونې په هغې کې ناست نه پهردار شته نه بل څوک شته چا ورته ووایي چې دې کې وی دی رالو داسې غلې غلې ګوري روغ پې باندې شته نبی کریم صلی الله علیه وسلم مخ مبارک چې وکتو نو ځلېدو په هغې خیمه فوراً دی وایي چې دا مخ د یو کذاب او دروغجن سړي نه دی دا چې یهود وایي دا غلط وایي په یره نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته نږدې شو پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته وایي چې زه مسلمان شم تاسو ما سره څه سلوک کوئ دا الله رسول ورته فرمایي چې تا مونږ ځان سره غاړه غټئ او په دسترخوان باندې یو ځای کښېنو دا انتهایي بد شکل و تور رنگ و قبیح صورت او د بدن نه بدبویي تله د ده د سترګو نه اوښکې لاړې او هغه په دې چې دی وی ما ته خو زما مالکان تر اوسه پورې په چټ کې خوراک راکوي چټ ما ته کېږي ډډې ته ما ځان سره نه کښېنې او ته به ما په دسترخوان ځان سره کښېنې او ما به ځان سره یو ځای کوې او ته به زمونږ رور شي کوم سړی چې لا اله الا الله ووایي هغه د بل مسلمان رور دی که دا تور دی که سپین دی که دا انګلیش وایي که عربي وایي که فارسي وایي که ایرانی وایي که تورانی وایي که هر یو ژبه چې وایي که دا د اما دی که د مکما دی که د شرق دی که د غرب دی که د شمال دی که د جنوب دی که سمندرونو کې دننه پاتې کېږي مسلمان د مسلمان رور دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي المسلم اخو المسلم لا یظلمه ولا یخذله ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے نہ وہ اس پر ظلم کرتا ہے اور نہ کسی اور کے حوالے کرتا ہے یو مسلمان د بل مسلمان رور دی نه په خپله ظلم کوي او نه ظالم ته حواله کوي رور دی رور به څنګه حواله او دا داسې رورولي نه ده دا کله کله د وینې د رورولۍ نه زیاته مضبوطه رشته شي زیاته مضبوط هغه خو به سره په مال جګړه وکړي په کور به خفه شي په میراث به خفه شي بل یو وجه پکې پیدا شي نن سبا چې ګورو نو حالات خراب لیکن د کلمې رور لا اله الا الله محمد رسول الله ویلی دي تم مسلمان هغه مسلمان تم یو الله منی هغه یو الله منی ستا کلمه یو ده دغه کلمه یو ده ستا اذان یو ده دغه اذان یو ده تم مسکه الله ته ودرېږي غم ودرېږي ستا قبلم کعبه ده دغه قبلم کعبه ده چې څومره اصولي خبرې دي هغه ټولې پته او په هغه کې مشترک دي ستا په آخرت ایمان دی د هغه په آخرت ایمان دی تم وایې چې د قبر نه بیا پورته کېږو هغه هم وایي چې د قبر نه بیا پورته کېږو
تم وی جنت او دوزخ حق ته، غم وی جنت او دوزخ حق ته. تم وی چې الله جل شانه ته وړاندې ودرېدل دي حساب کتاب دپاره غم وی. ټولو څیزونو کې اشتراک، سوچ یو دی، مازغه یو شان چلیږي، رای یوه ده. نو دا رور خو کله کله بیل شي، د ده رای یو وي، د ده رای یو وي، لیکن د مسلمان او د مسلمان رای کې اختلاف وي. چې صحیح معنو کې مسلمان. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې ته به زمونږ رور شي. په مسلمان کې رنگ، قبیله، قوم، میامولا دا تمیز نه راولي او فرق نه راولي، دا ټول یو شی. هغه چې واورېدل نو هغه ډېر خوشحال شو، وی زه مسلمانېږم. وی ټیک ده، لا اله الا الله محمد رسول الله. اسلام راړل ګران هم نه دي، 2-3 سیکنډو کې سړی مسلمان شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې دا ګډې دي کومې رئیس دي څاروي دا مالکانو ته واپس. هغه وی چې صاحب یهود ستا دشمنان دي، د هغې مال تا ته روانه دی، مال غنیمت. وی چې او خدا ته امن د مسلمان نه غوستی و او زما ملګرو تا ته امن درکړی دی، نو دا واپس. دومره احتیاط دی د یو کافر مال په ناجایز طریقې سره اغشتل له مسلمان دپاره روانه دی. د مسلمان مال مسلمان څنګه اخلي؟ رشوت کې چې کوم مال ته د مسلمان اخلي دا حرام دی. په غصب کې چې کوم مال د مسلمان ته اخلي دا حرام دی. په دروغ او دوکې سره چې د مسلمان مال ترلاسه کې دا حرام دی. د یو کافر مال ته نه دی روا په غلط طریقې سره، د مسلمان مال څنګه؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې دا واپس، هغه واپس کړل. بیا رالو، وی ما دپاره څه حکم دی؟ وی د موس ټایم هم نه دی جنګېږه، جنګېدو شهید شو. موز هم نه دی کړی، روژه یې نه دی نیولي، حج یې نه دی کړی، زکات یې نه دی ورکړی، صرف لا اله الا الله ویلي ده. البته د جهاد غونې عظیم عبادت کې د صحابو سره شریک شو او بیا شهید شو. صحابو نه پیژندو. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل وی چې دا ګڼه د څه شي دی؟ یا رسول الله زمونږ په ملګرو کې یو سړی پروت دی خو زمونږ نه دی، ځکه چې مسلمانانو به یو بل پیژندل، خدای خبر چې دا څوک دی. الله رسول فرمایل تاسو ډډې ته شئ، ما ته یو ښیي چې ویې کتل نو ما هغه کس وی چې دی تاسو نه پیژنئ، زه یې پیژنم. او دغه وخت کې الله جل شأنه د ده دا تور رنګ په سپین رنګ بدل کړی دی او دا قبیح شکل یې په ښکلي او حسین شکل بدل کړی دی او دی الله جل شأنه جنت ته داخل کړی دی او دی په مزو او خوندونو کې دی. بیا هغې ته کیسه تېره کړه. عرض مې دا کولو زما عزتمندو چې لا اله الا الله کلمه کې دومره زور دی. لا اله الا الله کلمې ویلو سره یو مسلمان د الله جل شانه تایید، د الله پاک ملاتړ هغه حاصلولی شي. چې کله د دا وي د کافرو په منځ کې د خدای مدد به تا سره د کافرو سره بني. الله ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور. لیکن مونږه د کلمې په خوند نه یو پوه شوي، د هغې شرایط مونږ نه دي پوره کړي، د هغې په تقاضا عمل نه کوو. زمونږ مثال داسې دی لکه یو سړی لوز وکړي او لوز مات کړي. په قبایلو کې، په قومونو کې، په پښتنو کې نن سبا لوز ماتول چې د 2 خاندانونو د 2 تپو په خپله کې دشمني او تیږه یې کېښوه او لوز یې وکړو چې د یو بل خلاف به نه راپاسو، بیا په هغې کې یو کس راپاسي، هغه ټول خوله خوله کړي، سپکې کړي، ځکه چې شر ستا د وجې جوړ شو، تا لوز مات. لیکن لا اله الا الله محمد رسول الله ویلو نه پس دا مسلمان لوز ماتی. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، دا اللہ نہ علاوہ بل حصوک معبود نشت. زج عبادت کوم صرف اللہ تبکو، زما خالق و رازق صرف یو اللہ دے، زما مشکلات لري کوي صرف یو الله لري کوي. زج سوال کوم صرف دا اللہ نہ بکوم، زج مدد غواړم صرف دا اللہ جل شانه نہ بغواړم، زه چې حکم منم نو صرف او صرف د الله به منم. کچرې د الله د حکم په مقابله کې زما د ښځې وینا، د زوی وینا، د لور وینا، د خپلو خپلوانو وینا، د قوم وینا راله،
نو زه به هغه هرګز نه منم. په معاملاتو کې به زه به د الله منم، په معاشرت کې به د الله منم، په حقوق ادا کولو کې به زه د الله منم. د یو کلمه کې دا ټولې خبرې پرتې دي. دا د دې تقاضا ده، لا اله الا الله محمد رسول الله. چې ته خدای منې او خدای وایي چې حرام دی سود بیا څنګه کې، خدای وایي رشوت حرام دی بیا څنګه اخلي، خدای وایي ملاوټ حرام دی د الله رسول وایي بیا څنګه کې. اکړې لوز دی د الله جل شانه سره مات. او محمد رسول الله، محمد د الله جل جلاله پیغمبر دی، رسول دی. چې کله دی دا وایي د دې مطلب دا دی چې د الله اطاعت او د الله عبادت به په هغه توګه کوم چې څنګه ماته پیغمبر ښیي. بل څوک چې کومه تشریح کوي هغه نه. زما نفس چې ماته وایي چې دا ښه کار دی او دا بد دی، د نفس به نه منم. کیدای شي نفس راته وایي چې دا ښه کار دی هغه بدي، د الله رسول چې کوم وایي چې ښه دی نو هغه ښه دی، د الله رسول چې کوم وایي چې حلال دی نو هغه حلال دی. نفس چې ماته وایي چې دا حلال دی نو دا نه. عقل چې ماته کومې فیصلې کوي نو د عقل به زه نه منم. د رسول الله صلی الله علیه وسلم فیصلې به د الله جل شانه د بندګۍ په باب کې به د الله د رسول فیصلې منم. د الله اطاعت او د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت لا اله الا الله وین کې په ځان باندې لازم کی. چې کله دی لا اله الا الله محمد رسول الله اووی د ده به مسلمان سره په دې زړه کې محبت وي. دا کېدی نه شي چې د مسلمان دشمن شي. په ځمکه په پوله پټي په دې باندې جنګ رالو جدا شی دی، لیکن په حیثیت د مسلمان سره دی د هغه سره نفرت کوي. دا کېدی نه شي. دا به مسلمان نی چې په حیث من حیث انه مسلم، په دې حیثیت سره چې هغه مسلمان دی د ده سره په زړه کې بغض دی. دا کېدی نه شي. لا اله الا الله محمد رسول الله ویل والا د یهودی سره محبت هرگز داغه پیدا کېدی نشي. که د یهودی، د پیرنګي، د هندو، د مجوسی، د زرتش، د بت پرست سره محبت وینو دا مسلمان دی نه. قرآن کریم کې زی په زی الله جل شانه فرمایي لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الاخره كما يئس الكفار من اصحاب القبور. اے مومنانو د کافرو سره دوستی هرگز مه جوړوئ، کافر سره محبت مه کوئ، د هغوی سره دوستی مه جوړوئ. د ده تعلقات به په حکومتي سطح باندې، په حیثیت د صدر، په حیثیت د وزیر اعظم، په حیثیت د حکمران طبقې هرگز د کافر او یهودي سره بی دوستی نی. معاملات ورسره کولی شي، دوستی نه. دی به هرگز یو یهودي او کافر ته په مسلمان ترجیح نه ورکوي. که ورکوي دا به څنګه مسلمان؟ ځکه چې مسلمان رور دی لا اله الا الله محمد رسول الله. د مور وړې روري او د هغه سره یو کس دشمني کوي، دی به د دشمن سره په څنګ کې په تپه کې ولاړي د رور خلاف. دا کېدی نشي د دنیا په سطح باندې. کوي دی به رور نه ګڼي، دی به د هغه دشمن می بیا. نو عرض مې دا کول زما عزتمندو چې د الله جل شانه سره لوس کړی دی مسلمان، او چې کله دا وکړي د ده دپاره په هر قدم کې خیر دی. ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی الله عنها د ټولو مسلمانانو مور بیبي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم زوجه مطهره بیبي، یو ځل په مینا کې یو مسلمان ټکر وخوړه. نو ام المؤمنین فرمایل د مسلمان په هر یو شان کې خیر دی، چې تکلیف ورته رسي هم پکې خیر دی، چې فایده ورته رسي هم پکې خیر دی، چې خپه کې ازغې مات شي نو هم پکې خیر دی، الله اجر ورکوي. چې ټکر یې وخوړه هم پکې خیر دی، او چې نعمت حاصل شي مزیم دی او د الله شکر پیدا کړي نو بیا پکې خیر دی. ځکه چې هغه اولنې صابر دی او دا شاکر دی. صابر هغه ته نه وایي چې هغه جاړي نه سترګو نه اوښکې نه ځي خاندي. صابر هغه ته ویلی کېږي چې هغه د یو مصیبت په وخت کې د الله جل شانه خلاف چاته شکوا او ګیلا او شکایت نه وړي. فصل تباه شو، الیاذ بالله د خولې نه کفریات روزي چې زما دا فصل د خدای په نظر کې چې دا تباه کو، دا مسلمان نه دی. ځکه چې د الله جل شانه په باره کې اعتراض وکړو، دی به طبیعت ورسره خپي، لیکن د الله په کړو بې صبر. زوی مړ شو، بچی مړ شو، د سترګو نه مې اوښکې څاڅي. دا د صبر خلاف نه ده. د صبر خلاف دا ده چې دی وایي زما دا زوی خدای ولې واغشتو، نور خلک نو چې هغه یې مړ کړی. دا د صبر خلاف.
دا کفری کلمه ده، په دې باندې نیولي. رسول الله صلی الله علیه وسلم بچیو ابراهیم د 13 میاشتو په عمر کې وفات شو. 13 میاشت پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام داسې نیولې ده او سا ورکي. پیغمبر علیه السلام سترګو نه اوښکې راغلې او بیا فرمایي العين تدمع والقلب يحزن وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزونون. العين تدمع، آنکھوں سے آنسو بہتے ہیں، والقلب يحزن، دل غمگین ہے. وَإِنَّا بِفِرَاقِكَ يَا إِبْرَاهِيمَ لَمَحْزُونُونَ، اے ابراہیم تمہاری جدائی پر ہم غمگین ہے، لیکن ہم اللہ جل شانو کے فیصلے پر صابر ہیں. دا الفاظ وی سترګو نه اوښکې ځي. یو موقع باندې په دغه موقع یا په بله یو صحابي وایي چې یا رسول الله انت ستاسو خو هم سترګو نه اوښکې روانې دي، تاسو خو وایئ چې ژاړئ به نه. د الله رسول فرمایل چې دا خو رحم دی په زړه کې، چې یو مسلمان جدا کېږي نو سړي زړه په خپوي. عرض مې دا کولو چې صبر چا پېژندلی نه دی. صبر کې د خولې نه ګډې وډې رایستل نه دي پکار، په زړه کې د الله جل شانو سره شکوه او شکایت راوستل نه دي پکار. ځکه چې د لا اله الا الله محمد رسول الله ویلي ده، دی وایي زم د الله یم، زما د اولاد هم د الله دی، د مال مې هم د الله دی. ځکه مونږ د مصیبت په وخت کې دا وایو انا لله و انا الیه راجعون. د دې معنا دا ده انا لله، یقینا هم الله کے ہیں، مونږ د الله یو، په دې کې هیڅ شک نشته. وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، اور ہمیں اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. او مونږ الله جل شانه طرف ته ځو، چې د الله یو، زم د الله یم، نو زما دا بدن هم د الله دی او روح هم د الله دی، چې د خدای څنګه خوښه یې هغه کې تصرف کولی شي. زما د اولاد هم د الله دی، مال هم د الله دی، کور هم د الله دی، کاروبار هم د الله دی. دا مسلمان به جزا فضا شکوے شکایت ګیلې معنی الله جل شانه نه کوي، دا خدای شی او خدای واغشت. عرض می دا کولو زما عزتمندو چې کله چې مسلمان کلمه وي نو مسلمانان په خپله کې رونه نوش د دې د یو الله سره تعلق، د چا خدای به بت وي، د چا خدای به اور وي، د چا خدای به نور وي، د چا خدای به ونه او بوټی وي. د مسلمان خدای د ټولې دنیا د مسلمانانو یو دی، او د مسلمان سره محبت وي. کفر او اسلام دا دشمنان دي، کافر او مسلمان، خو چې څنګه مسلمان شو محبت پیدا شي. عمیر ابن وهب د مکی په کافرو کې د مشرکینو، عمیر ابن وهب جنگ بدر وشو، په جنگ بدر کې د زوی د مسلمانانو په لاس کې قید شو. تاسو ته پته ده په بدر کې 80 کافر قتل شوي او 80 کافر او مشرکین مسلمانانو قیدیان جوړ کړي، غټ تاوان شوی د کافرو. نو داسې شوه لکه 70 او 70 140 کسان د کافرو نه لاړل. پاغې کې په دې 80 کسانو قتل شو کې 40 کسان هغه سرداران قتلو. 40 مکه یې داسې کړي وه چې بلکل خالی شو، ټول مشران یې لاړل. نو عمیر ابن وهب زوی قیدي دی، خفګان دی په زړه باندې، د کور نه را روان شو، دی کافر دی، حالت د شرک دی. ویزم خانه کعبې ته لاړ شم، تسلی دی زړه ته ورکم. کافر او مشرکین به هم خانه کعبې ته راتلل، طواف به کولو، خو په طریقه د پیغمبر نه کولو، د الله جل شانه د خوښې مطابق نه کولو، د خپلې خوښې مطابق. ما تاسو ته وویل 2 څیزونه ضروري دي، یو ایمان او اخلاص او یو عمل د پیغمبر په طریقه کول، دا دواړه کارونه ضروري. کافرو په زړه کې د خانه کعبې عقیدت او احترام وو، طواف کولو، حج کولو، عمره کول د جاهلیت په زمانه کې، لیکن په هغه او زړه کې عقیدت هم محبت هم شته، لیکن طریقه خطا وه. نو دی رالو خانه کعبې ته، ویزم طواف وکم، اول ته چې کوم بوتانو هغې باندې لاس ماس راکاږم، بوتانو خانه کعبه چې رالو. نو یو بل مشرک چې دغه وخت کې هغه د مکې سردار و، مشران چې کله لاړل نو د کشرانو ته کار حواله شو، نو صفوان ابن امیه هغه هم ناست دی.
هغه سوچونو کې پروت دی چې دی ولید نده دی وایي چې عمیر دی خوا راشه یو بل سره خبرې وکړو زړه سپک چې کېناستل نو صفوان ابن امیه ورته وایي د دې صفوان ابن امیه پلار په بدر کې قتل شوی امیه ابن خلف او د حضرت بلال رضی الله عنه د لاسه قتل شوی او دا امیه ابن خلف هغه چې په بلال صاحب بې ظلمونه کول نو د ده بچی صفوان ابن امیه ژوندی دی نو عمر چې ورسره کېناستو نو ورته وایي چې عمر د دنیا خوندونه ټول لاړل چې کله نه په بدر کې زموږ مشران قتل شو قیدیان شول د دنیا خوند مزې لاړې زړونه خفه دي ډېر زیاتې زموږ سره وشو دا اوس ژوند دی چې څه کسان مړه شول او څه قیدیان دي د مسلمانانو په لاس دا عمر ورته وایي چې په ما پورې قرض دی که د قرض دا غم مې نه وی او بچی مې دي واړه واړه او فقیر یم نو زه به تللی وی نبي کریم صلی الله علیه وسلم یاد کو د محمد صلی الله علیه وسلم سر به مې پرې کړی صلی الله علیه وسلم چې دا ټکې ووې نو زمونږ په شان نو هغه کافر خبره چې به وکړه نو لوز به پوره کولو او دې ټکي ته زه حیران شم چې وایي په ما پورې قرض دی نو که زه لاړ شم او هغه ووجنم نو خامخا به مسلمانان ما وجني نو قرض به راپورې پاتې شي نو هغه قرضخواه به راته وایي چې فلانکې دله بې غیرته د قرض نه وتښتېدو او نن سبا زموږ مسلمان چې قرض پې وخېږي نو څوک په سیند کې ځان لو کې څوک ځان په چاړه وي خودکشي نو خودکشي مو کا الله هم ناراضه کو ځان هم ضایع کو او دې تم نه ګوري چې دا بغیرتوب هم دی ځکه چې د قرض نه ته ځان وجنې دا خو ټیک نه شو زموږ مشرانو پخوا چې لو کولو کوم سړی به لو کې به ګوته خوږ که نو بیا به یې وی چې د ده لو ته ډډې نه لګي ځکه یې ځان خوږ کو چې په اسانه باندې خلاص شو نو ده خو ځان چې کوم دی نو هغه قتل کو د دې وجې نه چې قرض رانه څوک نه غواړي دا مسلمان دی او هغه کافر و او هغه ته وایي چې د قرض دا ير را سره نوی قرض دی راپورې زه به تللی ځکه چې مرګ پکې شته یقیني دی ما به صاحب مسلمانان نه پرېږدي بیا صفوان ابن امیه ورته وایي چې قرض دی زما په ځای قرض دی ټول زه ورکوم چې ووایه حساب کو څومره څومره دی او بچي چې دي نو ستا بچي زما د بچو په شان دي او ما ته خدای پاک مال را کړی دی ډېر زه به خپلو بچو باندې خورم په هغوی به م خورم چې غم ونه دا ټولې ذمهدارۍ دي ما واغشته خو که دا کار دی وکړو نو دا ډېر سم کار دی هغه ورته وویل چې ټیک شوه لوز یې وکړو دواړو دی لاړو کور ته توره یې وه هغې تورې ته یې د زهر اوبه ورکړي پخوا به لوار چې لور به دې په تېرولو په لوار باندې بیا به تا ورته ویل چې اوبه ورکړه نو اوبه به یې ورکولې نو هغه زمانه کې به چې به جنګ کولو په نیزه په برچا په توره په غشي بیا به یې هغې ته د زهر اوبه ورکړي د هغې فایده به دا وه چې دشمن به کله ولګېدو نو چې معمولي غونې خراش او زخم به پرې رالو نو بیا به د زهرو نه هغه مړ کېدو دا فایده به وه معمولي چې به ولګي نو ده په زهرو کې خپله توره تېره کړه او روان شو مدینې منورې اوښ باندې سور شو مسجد نبوي ته ورسېد عمیر ابن وهب په دې اراده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم قتلی چې څنګه دی د سورلۍ نه کوش جماعت سره وښودرولو حضرت عمر رضی الله عنه لید مسلمان ډېر هوښیاري نن سبا زموږ حالت داسې دی چې دشمن هر څه وکړي خلق قتل شو مړه شو د هغې نه پس چې کوم دی نو راشي ګیر چاپېر ودرېږي چې هله دا هغه د سردار جی کیسه ده چې وہ کام ہو جانے کے بعد سوچتا ہے حالانکہ کام سے پہلے سوچنا چاہیے هغه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه صحابه کرام ډېر هوښیارو هغه چې وکتو کافر بدلل راتلل خپل خپلوانو څخه کاروبار څخه څه ضرورت به و چې دی رالو ویې کتل نو حضرت عمر رضی الله عنه چې وکتل نو وی د دې سړي خیالات خو ما د ټیک نه ښکاري او دی جومات ته دننه شو صحابه ملګرو ته وی چې دو کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره ودرېږئ ګیر چاپېر او حضرت عمر صاحب دته رالو هغه ډېر زورورو دی د کپړو نه ګریوان نه ونیو د تورې هغه پټۍ چې وه دا توره به ځوړنده وه پټۍ به ورسره نو هغه ورته د مرۍ ته واچولو او هغه هغې نه یې ونیو
او لکه د سخي را روان کړی په ته وایي چې په کومه اراده راغلی. نبي کریم صلی الله علیه وسلم ته یې راوستو چې یا رسول الله دا عمیر ابن وهب د الله دشمن دی، توره ورسره ده، دی راغلی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې عمر پرېږده، پرېږده. بیا عمر ته ووایي پیغمبر علیه السلام چې نږدې شه، هغه نږدې شه. ورته وایي چې په څه خیال راغلی؟ دی ورته وایي چې زوی مې تاسو سره بندي دی، د هغه خلاصولو دپاره راغلی. حالانکې دې دپاره نه وتلی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې دروغ وایي، رښتیا حال وایه. وایي چې نه، دغې دپاره راغلی. پیغمبر علیه السلام ورته وفرمایل اولې سلام چې واچولو، کتابونه لیکلي دي د سلام واچولو عم صباحا، عم صباحا. دا عم صباحا د عربی لفظ دی. په هغه زمانه کې د جاهلیت په زمانه کې دا سلام ستا سحر دی خوي. پیغمبر علیه السلام ورته وفرمایل چې دا زمونږ سلام نه دی، زما رب چې کوم سلام مونږ ته ښولی دی، د مسلمان سلام، د جنتیانو سلام، د فرښتو سلام، د آدم علیه السلام هغه دا دی السلام علیکم. نو هغه ورته وایي عمر چې زمونږ د خلکو همدغه سلام. دې نه معلومه شوه چې سلام هم هغه اچوه چې کوم ستا پیغمبر اچولی. ګوډ مارننګ، ګوډ نایټ، ګوډ آفټرنون. نن سبا په هر یو کار کې مسلمان د انګریز پیښې او د هغه نقل شروع کړي. خبرې چې کوي نو انګلیش، په کور کې انګلیش. د الله بنده په کور کې ستا بچي، ستا بچی، ستا ښځه هغه پښتانه دي، تا انګریزه خو نه ده کړي. دا یو نیم ټکی چې استعمالوي دا ولې؟ دې نه معلومیږي چې ستا د ژبې سره او د هغه قوم سره محبت. رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابو ته دا تعلیم ورکړی او د مشرک ته دغه وخت کې وایي چې زمونږ سلام دا نه دی، زمونږ سلام السلام علیکم دی. بیا ورته وایي چې په کومه اراده راغلی؟ وایي زوی خلاصوم. وایي چې نه، وایي رښتیا ووایه. وایي نه، دغه اراده نه ده. وایي ته چې د صفوان ابن امیه سره په حتیم کې ناست وې او تاسو چې په خپله کې خبرې کولې او تا ووایي چې د هغه سر راړم او هغه خو ما باندې قرض دی او زما بچي دی او هغه راته ووایي چې د ټولې ذمهدارۍ دا اخلم، نو هغه څه و؟ د یو شیبه سر ټیټ نیولی و، بیا سر اوچت کو. اشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله. مونږ خو ستا د وحي انکار کولو، مونږ وی چې ته پیغمبر نه، تا وی په ما باندې د اسمان نه وحي راځي، مونږ ته د هغې پته نه وه. لیکن دا معامله خو د صفوان او زما په منځ کې وه، دې نه خو ما شی نه دی خبر. دا تا ته څنګه پته ولګی؟ دې نه معلومېږي چې ته د الله رسول. بس په زړه کې اسلام نه ننوتو، مسلمان شو. هغه ساعت عمیر ابن وهب چې مسلمان شو، نو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه رالو او وایي چې عمیر چې جماعت ته رادننه کېدو په غلطه اراده، نو دغه وخت کې ما د خنزیر نم زیات بدی شو او اوس زما د خپلو بچو نم دی زیات خوښ. دا څه شی دی؟ کلمه د لا اله الا الله. مسلمان نن سبا مسلمان د مسلمان دشمن، رور د رور دشمن په معمولی څیزونو باندې. حدیث مبارک کې راځي چې قیامت ته نږدې شي حالات، نو د سیندونه به د سره زر داسې راوغورځوي لکه د جومات دا ستنې او دا پیلرې چې دي، داسې به غټ غټ ګټان د دې زرو راولي. دا ځمکه به اوس پړلی شي، خېټه به د ځمکې اوچ وي او دا خزانې به بهر پرتې وي، لال، جواهر، غمی، هیرې، زر، سپین زر. بیا به دا خلک داسې تېرېږي، نو دی به ډېر په حسرت سره هغې زرو ته ګوري، اوچتۍ به ترې زرم نه. دی به وایي چې دا هغه شی دی چې ما دې دپاره رو وجلی او ما دې دپاره دښمني کړي وه، ما دې دپاره دا کول، د 1.5 روپو دپاره مې مسلمان وجلو، دا هغه مال دی. دغه وخت کې به دومره فتنې وي چې د سر به د ځان د بچ کولو غم دی به ځان نشي بچ کولی. دی په هغې څه کوي؟ قرآن کریم کې اللہ پاک فرمائی وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ وَأَثْقَالَهَا، جس دن زمین اپنے بوجھ اور اپنے ثقل وہ اگل دے گی، باہر پھینک دے گی. تاب هغه ورځ وي چې ځمکه خپل بوجونه بهر ته راوباسي، هغه وخت را روان دی، تاسو وګورئ.
کوم ځای کې په غرونو کې سسر او وتل رنگونه دا درې خلک زمانی او شو دغه ټوپک تماشې جوړولو سره کارو. اوس چې کوم نه یو بچی ته هغه ته په لکونو روپۍ د میاشتې ملاوي د کولې د رنګونه راوځي. دا دې ته اشاره ده چې دا حالت را روان دی. بیا به یو وخت داسې راشي چې د دې تقسیمول به هم څوک نه کوي. دا به دغسې پرت. یو حدیث مبارک کې راځي چې یو سړی به لګیا یا به چاته مال ورکوي څوک اخیستو واله بني. یو فقیر ته به لاړ شي نو هغه به ورته وایي چې اوس خو ما ته ضرورت نشته مخکې به دې راکړی. نو عرض مې دا کول زما عزتمند چې عمیر ابن وهب دلته کې بیا مدینه منوره کې پاتې شو. صحابو ته نبي کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې دته دین وښیئ. چې ورځې ډېرې تېرې شو نو صفوان ابن امیه انتظار کولو د مکې خلکو ته اول زیری ورکړی و چې زر به تاسو یو زیری وورئ. وی نه چې څه منصوبه مونږ تړلي ده. وی زیری به راشي ډېر به خوشحاله شئ تاسو غم به لرې شي. او چې ورځې واوړېدې نو سړي سره فکر شو. مدینې نه چې به څوک تلل نو بیا به ورته چې عمر نو اکثر ورته وایي چې مونږ ته خو پته نشته. یو کس رالو هغه ورته وایي چې دا خو مسلمان شوی دی. بس داسې شو ده وایي چې زما د املا ماته شو لکه زړه چې مې وچاودو صفوان ابن امیه. ولې؟ وی ما دا ګمان و چې دا سړی به مسلماني. دا د کلمې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحبت او د هغې سره د ناستې په وجه کله په غلطه اراده و الله جل شانه یې غار څه ختم او چې کلمه وی بیا دا حالت شو. ثمامه ابن اوصال رضی الله عنه دا بنو حنیفی قبیله سردار دی بادشاہ دی د خپل علاقې. ثمامه ابن اوصال ډېر زورور سړی دی. دغه وخت کې کافر او مشرک رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام واستول چې وګورئ چېرته دشمن سړی خو نشته. د خپل قوم نه را روان شو د عمرې په اراده چې زم خانه کعبې ته عمره کوم د کفر په حالت کې. ما تاسو ته ووایي چې کافر بدلل صحابه چې ولیدو هغه وایي چې دا دشمن سړی مسلمان نه دی. هغه زمانه کې آبادي کمه وه خلک به پېژندې شو. وینې و مسجد نبوي ته مدینې منورې ته یې راوست. د جومات ستنې سره یې وتړلو. نو هغه زمانه کې جیل و نه بل څه. امام بخاري رحمه الله باب قائم کړی دی چې جومات کې قیدي تړلی شي او که نه. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د جیل انتظام نو فقر ډېر زیات و. په جومات کې به اعدام کول چې دشمن برالو هغه به یې وتړل. دی وتړلو. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک د کور نه تشریف راوړو. صحابه ورته وویل چې یا رسول الله قیدي مې نیولی دی. چې لرې نه یې وکتل نو ثمامه دی. پیغمبر علیه السلام صحابو ته وفرمایل څه خبر یې د څوک راوستی دی؟ وی چې نه یا رسول الله موږ خو یې نه پېژنو چې څوک. وی دا خو د بنو حنیفې د یمامې بادشاه دی. داسې خو بادشاه نیولی. وی چې ښه لاسه مسلمانان خوشحال شو. بیا یې وفرمایل چې دی قید کوي خو سلوک ورسره ښه کوئ. او مبارک کور ته لاړو. بیبیانو ته وی د خوراک ته صحیح راکوئ. د قیدي سره مسلمان داسې سلوک. زموږ سره لنډ په افغانستان کې د جهاد په دوران کې د کافرو څومره کسان قیدیان شي. یو کس په باره کې د څوک ووایي یا د هغه قیدي نه تپوس وکړي د هغې خولې بندې کړي. میډیا والا د هغې تصویر د هغې بیان هغه بالکل بند کو ځکه چې دنیا باندې اثر اچوي د مسلمان رویه چې د هغې سره څه سلوک شوی و څومره ښه سلوک یې ورسره کوي. زنانه ته چا داسې نیغ کتلی نه دي چې قیدي وه. د دې وجه نه مسلمانه شو. د قیدي سره مسلمان داسې سلوک دی. د الله رسول تعلیم دی. دا د هغې سنت دی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام کور ته لاړو. مبارک خوراک راړو. وی دا ورته ورکړي. او بیا یو اوښه بېله شله د هغې اوښې پیسې چې کوم دی نو هغه یې دا اوښې پی هغه یې ورته ورکولې. هغه به یې څکلې. سهار ټایم کې شپه تېره شوه. نبي کریم صلی الله علیه وسلم مونځ ته راووتو نو داسې ده سره خوا کې تېرېدو ستنې سره دی تړلی دی. ورته فرمایي ماذا عندک یا ثمامه؟ ای ثمامه څه اراده دی دا؟ څه خیال دی؟ یعنی اسلام راړي که نه؟ پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا سوچ وکړو چې دا بادشاه دی چې دی مسلمان شي ټوله قبیله مې مسلمان. هغه ورته جواب کې وایي ان تقتل ذا دم وان تنعم على شاکر وان تريد المال فسل تعطى منه ما شئت. که چېرې ته مې قتل کې نو خون مې په غاړه کې پروت دی وجلی مې شي.
دې سړي ډېر صحابه وجلي قتل کړي شهیدان کړي د الله رسول د قتل په اراده سوچ راوته و او دې کې نو کامیاب شوه چې الله د چا حفاظت کوي هغه ته څوک نقصان نشي رسول صحابه کرام ډېر شهیدان کړي نو وی خون می په غاړه کې دی وجلې مش وین تنعم علی شاکر او کچر احسان را باندې کې احسانی می پرې دی نو شکر بدی ادا کوم شکریه بدی ادا کوم احسان بدی منم هیروم بینا وَإِن تُرِيدُ الْمَالِ فَسَلْ تُعْطَى مِنْهُ مَا شِئْتَ او که مال غواړې نو وایا څومره مال درکم چې څومره غواړې دومره درکم ځکه چې دا بادشاه رسول الله صلی الله علیه وسلم دې خبرو جواب ورنکو تیر شو بیا شپه تیره شوه بیا سهار نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل هغه ورته بیا وویل چې ما خو تا ته هماغه خبره کړې ده هغه درې خبرې دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیا څه ونه فرمایل په درېیمه ورځ باندې بیا ماذا عندک یا ثمامه څه خیال لرې دا الله رسول به عموما چې چا سره خبره کوله یا به تپوس کولو یا به سوي نو بیا به درې ځله خبره دوباره کوله درېیم ځل نه پس به بیان په درېیم ځل ورته بیا وفرمایل نو ثمامه هماغه جواب ورکوي ما تا ته ویلي دي هغه درې خبرې دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه ته وفرمایل چې د رسۍ پرانیزئ پرېږدئ جزي ثمامه رسۍ اخلاصي کې پرېښو چې پرېښو دی په اوښه باندې سور شو خلکو وی چې لاړو بس نو بقي هغه زمانه کې نن سبا چې جنت البقي ورته وایي او مقبره د صحابه کرام پکې 10,000 خښتي او نور مسلمانان هغه ټایم کې دلته شینکې او ونې وي او کویې و هلته کویي ته لاړو ویل امبل ځان پاک کو او بیا رالو او د الله رسول ته جماعت کې مخامخ کېناستو وی کلمه راته وایه مسلمانېږي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل وایه اشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله د کلمې ویلو نه پس دا بادشاه د یمامې ثمامه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وایي چې لږ وخت مخکې مې ته د دنیا په خلکو کې زیات بدې شوې اوس مې ته په ټولو خلکو کې زیات خوښ یې لږ وخت مخکې مې ستا دین زیات بدې شو اوس مې ستا دین په ټولو ادیانو کې زیات خوښ دی لږ وخت مخکې مې ستا دا ښار بدې شو تر اوسه پورې نه مخکې نه او اوس مې په ټولو ښاریو کې ستا دا مدینه ښار زیات خوښ دا لا اله الا الله محمد رسول الله د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحبت او د لا اله الا الله اثرات دادي دومره زور دی په دې کلمه کې چې زړونه بدلوي یا مقلب القلوب ثبت قلبي علی دینک د زړه عقاید د زړه غلط اراده غلط اخلاق دې کلمې سره فوراً بدل شي دا صحابه ورور ثمامه رضی الله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته وایي چې یا رسول الله دې نه مخکې به چې نوم غشتو یا محمد اوس یا رسول الله اے د الله پیغمبره زه خو د عمرې په اراده راوتی وم او د خپلو رونو صحابه ونیولې وم اوس یې صحابه رونه دي دی یې نیولې وم د عمرې په اراده تلم خانه کعبې ته که ما ته اجازت راکړې چې عمرې ته لاړ شم او یو لوز د سره کوم هغه دا چې په دې کلمه به ټینګ او ما صحابو ته نقصان رسولی دی ډېر مې قتل کړي دي او د هغې په بدل کې اوس د کافرو نه بدل اخلم او زما مال او زما جان او زما قبیله هغه په تا باندې قربان چې څه وخت څه امر کې هغه لا اله الا الله محمد رسول الله ویلو د ثمامه ته پیغمبر علیه السلام اجازت ورکو وی لاړ شه مکې ته لاړو دا ړومبی کس دی چې د اسلام په حالت کې عمره کوي دې نه مخکې به خلک عمرې ته تلل چې د الله رسول مبعوث شو خو کافر مشرکین پیغمبر علیه السلام حدیبیې ته تللی او بیا راواپس کړ حدیبیې دی چې لاړو په اوښ باندې سور دی د مکې غرونو ته چې وردن نه شو د خانه کعبې هلته ګیر شاپیر غرونه دي او خانه کعبه داسې تهانه کې ده دی چې کوزیږي دی وی لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لک والملک لا شریک لک نو لبیک باغی هم وی خو لا شریک به نه وي غی حیران شول کافر وی چې دا څوک ته دی وی چې لا شریک لک ټول ته نګیر چاپیر تاو شول هلکه وینیسي او دا خو ثمامه دی پیژندوی ځکه چې د مکې خلکو ته به د ده د ملک نه غله راتله د ده په ملک یمامه کې دا زرخیز ځای و
دا شمال مشرق طرف ته د سعودیه او بارډر باندې د مشرقي حصہ ده، هلته نه به غله راتله، غنم به راتلل. نو خلکو پیژندو وایي دا خو ثمامه دی، د یمامې بادشاه دی. څنګه دا لبیک اللهم لبیک او لا شریک لک لبیک وایي. تپوس یې وکړو، هغه ورته زه مسلمان شوی یم. وایي ښه مونږ خو تا نه پرېږدو، چېرته دی؟ ویې نیو. یو کس چې کوم دی نو هغه ورته غشی راښکلو ویښتو یې، نو نورو منع کړو. وایي نه ویلی ما که دې وویشتو نو مونږ باندې به د ده قوم غله بنده کړي. ده ورته وویل که ما ته به نقصان را ورسولو او زه مې ایثار کړم د خانه کعبې نه، نو غله به در باندې بنده کړم. او ستاسو لار چې کله تاسو عراق ته حیرې ته ځئ نو په ما لار ده، زه به ته په لاره کې کسانو دروم او یو کس به هم نه پرېږدم. په دې وینا باندې خلکو پرېښو، عمره یې وکړه اسلام په حالت، او بیا لاړو تر اخره پورې په دې کلمه باندې ټینګ ولاړو. عرض مې دا کور زما عزتمنو چې لا اله الا الله محمد رسول الله مونږ وایو الحمدلله. دا لوس کو دا الله سره چې الله ته چې سوي ستا حکم ومنو او په هغه طریقه به منو محمد رسول الله چې څنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته خولي. او دې کلمې ویلو سره د ټولو مسلمانانو په خپل کې یو رشته د قوت قائم شي. دا الله رسول فرمایي المسلم اخو المسلم، یو مسلمان د بل مسلمان ورور دی. او قرآن کریم کې الله پاک فرمایي انما المؤمنون اخوة، مسلمانان مؤمنان په خپل کې رونه رونه دي. هر یو رشته هغه پاتې کېږي، لیکن اسلام نه. په جنگونو کې صحابه کرام پلار د زوی خلاف، زوی د پلار خلاف راوتی دی، لیکن خپل مرګري سره په پره کې به ولاړ، هغه ته به نقصان نه رسولو. ولې؟ هغه ډومبی اختلاف به د کفر و، نسب رشته به، لیکن د کفر او د ایمان اختلاف. نو الله جل شانه دې مونږ ته د دې کلمې چې کومې تقاضي دي په هغې عمل کول نصیب. او هسې نه چې داسې شو چې په ورځ د قیامت مختورن یو، په ورځ د قیامت الله رانه تپوس کوي چې تا خو دا کلمې ویلې او بیا ستا ژوند څنګه تېر کړو، بیا به زموږ سره جواب نه. الله پاک مدې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم اتباع په هر یو کار کې نصیب کړي. آخر